چې نه بیا توره پورته شي نه سر په وینو رنګ شي چې نه بیا توره پورته شي نه سر په وینو رنګ شي باداره دغه جنګ دی د وطن اخیر جنګ شي او که زړونه سره یو کړو او لاسونه سره ورکړو دا کاڼي به للونه شي دا بوټي به لونګ شي او اوس به جوړېږې چې بابا مې درته سر کېښودو اوس به جوړېږې چې بابا مې درته سر کېښودو وطنه تا ته یې د ګل غوندې ټټر کېښودو اوس به جوړېږې چې بابا مې درته سر کېښودو وطنه تا ته یې د ګل غوندې ټټر کېښودو د داود او د نجیب غوندې په ځغستو راغی د داود او د نجیب غوندې په ځغستو راغی د وطن درد یې بیا د امن په څدر کېښودو د داود او د نجیب غوندې په ځغستو راغی د داود او د نجیب غوندې په ځغستو راغی د وطن درد یې بیا د امن په څدر کېښودو خو بابا نه په سیاست بل په غیرت مین دی خو بابا نه په سیاست بل په غیرت مین دی بیا یې هېواد ته له پولادو نه جوړور کېښودو خو بابا مې نه په سیاست بل په غیرت مین دی بیا یې هېواد ته له پولادو نه جوړور کېښودو دعا کوئ بیا به هماغه افغان بیا جوړیږي دعا کوئ بیا به هماغه افغان بیا جوړیږي چا چې نړۍ ته بنیادي د حق سنګر کېښودو دعا کوئ چې بیا به هماغه افغان بیا جوړیږي چا چې نړۍ ته بنیادي د حق سنګر کېښودو او وروستی بیت یې دی چې پښتونیار لولم د بابا د سیاست فلسفه پښتونیار لولم د بابا د سیاست فلسفه بابا غیارو ته جواب کې لوی هنر کېښودو پښتونیار لولم د بابا د سیاست فلسفه بابا غیارو ته جواب کې لوی هنر کېښودو